نه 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 زه جنگ نکوم برو. نه نه ولی څنګه جنگ یې؟ ولی پکې څوک کنځلی مو کې ولی د چا په کیسه کې نه دی اواد اورېد. موږ غواړو چې یو بل ته په خوله خندا راو چې زه جنګ وکړم او زه کنځلی وکړم. زما خبره وره جیری څنګه به تاله څوک کنځل کوي؟ موږ بلته کونه ورکوو ځان ته جیری پرونه خو ځان ته ویوي دغه دې وي ولي الله د کوناټو تصویر سیل پی به رالېږي ځان بېګا د ویډیو راغلې وای وای ځان لې کنځلې کوي ولي الله کونه به کونه تصویر به رالېږي یو دوه ښکاري په دې چشمو کې ته انښ ښکاري او ته چې دا اوبس کې ښه نه کوې ته چې د جیری له کونه ورکوې بد کوې ما غول خورئ ولي الله غول خورئ که نه یار دغه د غینونو ګودام خو جیک شو ولي الله توپې چکه ها توپې چې سره اچولې ولا خبرې چې موږ هم د خان بابا له لکه کونه ورکړې چې داسې به مشهور شوی ول مخره که نه صحیح خبرې کوه یار کله کله خو خان بابا په خپله دین را باندې کې چې ظلم مې کړی دی ولې لپاره باندې چې ډرامه لهندوستان او بل له خبرې د ده دا ویډیو دې کتره ګاډي باندې چې اکسلیټر ورکوي په خان بابا چې هغه زور ورکوي ګاډي چلایي والي ورمونې خان بابا سره یې مه کوه بدنه په غین کې ستا وباسي بابا سره معامله کوله وادري دوی چې خان بابا له به په دې غین غول وکړم خبره به ختمه شي خان بابا له چې په غین غول کړي وو دا هغه ته څه شوی باره خوند خو یې اوس را پرېښودو یاره پهلوانه ډېره رامي کوني په شوق هم کونه ورکې غول ولې خورې د جېری کونه مو ورکړه ټول عمر د جینکۍ چې وایي د سستې بچیه ولا ته په کونه ورکولو کې ډول راغلې ما ته پته ولګېد وایي کوني به صبر شو کونی نه صبرېږي ما که د خان بابا دی چې څنګه بوک شوی هماغسې عادت دې وسم کړی دی کوني Snipe, everyone, snipe.